सबसे पहले नई वीडियोस को हासिल करने के लिए ऑफिशियल यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन क्लिक करें। अल्हम्दुलिल्लाहि वहदह वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअदह वला रसूला बअदहु वहुवा खातमुन नबिय्यीन। अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। व अज़वाजुहु उम्महातुहुम। व अन इब्न मसऊद रज़ियल्लाहु तआला अन्हु अन्नहु क़रअ व अज़वाजुहु उम्महातुहुम व हुवा अबुल लहुम। मुहम्मदुन सय्यिदुल कौनैनि वस्सक़लैन वल फ़रीक़ैनि मिन उर्बिन व मिन अजमि। मौलाया सल्लि व सल्लिम दाइमन अबदा अला हबीबिका खैरिल खल्क़ि कुल्लिहिम। कश्शम्सि फ़ी कबदिस समाइ व ज़ुह्हा यग़शल बिलाद मशारिक़ा व मग़ारिबा। ज़िमहजूरी बरामद जाने आलम तरहम या रसूल अल्लाह तरहम। इन्नल्लाह व मलाइकतहु यसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। दुरूद शरीफ। ज़मा काबिल क़दर मुअज़्ज़ज़ उलमाए किराम और मुअज़्ज़ज़ सामीन व हज़रात रुणो, दवादा द खुशहाली सरा ज़मुंग दा मजलस ताल्लुक़ व वाबस्तगी लरी। सो कलिमात सिर्फ पदागा मौजू बान इस्ता से मख तकदम छे ज़मुंग उस्ताद से दा ज़माना दा रहमत आलम सय्यदुल अरबी वल अजम सय्यद वल्द आदम नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दा ज़माने ना काफी रालर ज़माना दा। और द नबुवत नूर और राणा जिसम क़यामत नज़दीकी की नुदागे रणाई दखल को द सिनोना पकमे दो बांधे। और चिकला हा नूर और रणाई द जड़न कमशी न ज़मंग उस्ताद से सूरतुना और ज़मंग उस्ताद से कारुना और रिवाजुना दा खुद ब खुद बद शरीयत मुखालिफ जोड़ी। कला चीज लड़के रणावी और द मिशकात नबुवत चिकम नूर दे आगा नूर द चाज लड़के सुमर दार द रोजगार द कारोबार द जिंदगी द मड़ी उज्वंदी टोल खपला खुद ब खुद पर शरीयत बराबरी। और हाँ नूर च सुमर द सिनो नवूजी न द उलमाओं पर बयानातु द मुबल्लिगीनों पर तबलीगों
او د خلکو په کوششونو چې څومره موشي تر څو چې هغه نور زړه کې نه وي دغه ډانچا شریعت په ځان نه مني او دې باندې شریعت نشي نافذېدی. او نور د محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم د مشکات نبوت رڼایي طبعا خود به خود ورځ په ورځ په کمېدو باندې ده. حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی چې رحمت للعالمین د ګل د پیر په ورځ باندې دنیا نه پرده شول، په هغه بهترین زندگی د برزخ باندې مشرف شول، دنیا یې ترک کړه، د ګل ورځ د منګل شپه او د نهي او د منګل ورځ دای مبارک نو دفن کړي شي. کله چې دوی وفات شولو دفن شوی نو، نو صحابه کرام فرمایي چې هغه رڼایي د مشکات نبوت چې زمونږ زړه کې کومه رڼا وه نو همغه شان باقي وه څنګه چې د مبارک دنیا کې حیات و باقي وه. خو چې کله د چهارشنبې او د بد شپه راله او د شپې په تاریکۍ او په آخري حصه کې رحمت للعالمین دفن کړی شه، حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی چې مونږه کپڑے او لاسونه لا په خاورو باندې ککړو، ګرجنو په قبر کې مکار کړیو او هغه بلچې زمونږ په اوږو باندې وي چې سبا را باندې راغی. فلما اصبحنا چې مونږ سبایي که او مونږ چې قلوبنا زړونه متغیر به مندل، هغه رڼا چې پرون زمونږ په زړه کې وه په هغه اندازه نن زمونږ په زړه کې نه وه پاتې شوې. یوه شپه کې صحابه کرام په خپل زړه کې تبدیلی ګوري، د رڼایۍ کمبود ګوري. نو 1436 کاله بعد مڅخل دی چې اوس به رڼا د کم خوانه راشي. دا د ډیر ظاهر بینو لا علمو کم علمو ناپوها بیکار خلکو دعوه ده چې الحمدلله علم ډیر شو، الحمدلله رڼایي راله. رڼایي نه ده، ظلمات دي، تیاره ده، کدورات دی، مرداری دا، مردار عقیده دا، بی حیائی دا، فحاشی دا، عیاشی دا. رڼا د کم زینه راله، د رڼا سوچونه ذهن نه وباسئ، رڼا په کمېدو باندې ده. ورځ په ورځ کل یوم بتر راځي حدیثو کې، ورځ په ورځ په خرابېدو را روانه ده. سپین روبو ته پته ده مشرانو ته د دوی وخت کې څومره محبتو، څومره عقیدتو، څومره ورورولي وه، څومره په یو بل خفه کېدل او قربانېدلو، څومره د بسته محلي یوه حجره وه په هغې باندې شریک مړی او ژوندی و، څومره د بسته کلي یو جامع مسجد په هغې کې په اتفاق را غونډېدلو. څه شو هغه نن؟ هغه اتفاق د حجرو کم خوا لاړه، هغه اتفاق او اتحادیه د مسجدونو کم خوا لاړه. په یو مسجد کې لګیا دي دوه بانګ او دوه ځانونه او دوه جمع شروع دي که لږ داسې اخوا دې خوا وګرځېدی. تاسو شکر وباسئ الحمدلله چې اوس هم دلته د اهل سنتو پراخه پیمانه مساجد پیدا کېږي. مشایخو د نظر لاندې ای صوفیان او مریدان در کې زیات دي، خلق ملنډي پیرانو پسې وایي، د پیر د مرید پورې مسخرې روانې دي. حالات ډیر خراب دي.
نو زما معززو دا ورځ په ورځ چې زمونږ استاسي سورتونه د سر نه نیولې د خپې د نوکه پورې د شریعت نه و په بل خوا باندې روان دي په ډمامو سرودونو باندې په اجلاګانو باندې او په ډمانو باندې لګیا دي خسته کېږي او خسته نه بلکې شرمېږي زمونږ بیع او شراء د فساد او د دوکي او د بېځایه قسمونو او د حرامخوریو نه ډکه زمونږ طول او تله د دوکې نه ډکه زمونږ هر کردار او رفتار د شریعت مخالف زمونږ مړی او ژوندی د شریعت مخالف د دې وجه هم دا ده چې هغه نور هغه زمونږ د زړونو نه چا نه بالکلیه تللی دی او چا کې ذره پاتې ده هغه مشایخ چې د کومو مشایخو په دربار کې نور تقسیمیږي فیض تقسیمیږي علم باطن ویشل کېږي هغه دربارونه خپل کوي علم الباطن نور يقذفه الله تعالى في قلب عبد من عباده رواه الديلمي في مسند الفردوس عن علي بن ابي طالب رضي الله تعالى عنه حضرت علي سے ابن چا پختن ہو کدا علم باطن سشت ہوئی وی نور اندایا اور رنادا يقذفه الله تعالى في قلب عبد من عباده دا اللہ تعالی د خپل بنده په دې زړه کې ورواچي خو الله تعالی دا نور خو ډاری کما چولې شو خو عادت په دې نه دی جاری کم وخت پورې چې انبیا دنیا ته راتلل علیهم السلام نو د خلکو سینو ته به دا زړه د انبیاو د سینې نه نقلېده او چې کله هغې مبارکانو باندې رحمت للعالمین باندې ختم النبوت راغی بل نبی ناراضي تر قیامته الله تعالی اوس هغه فایده د اولیاء او د امت او د خواص د امت نه اخلي او د هغوی د دې زړه نه وخاصو بندگانو ته د فیض او د نور القا کیږي او چې کله هغه نور په دې زړه کې راشي یا لږ یا زیاته نو دا ډانچه به خود خپل شریعت ته جوړیږي دا چا په سر چې تاسو پټکی ګورئ دا خسته ګيري ګورئ دا خسته زلفې ګورئ دا با جماعت منځونه ګورئ دا شیخان د دوی زړه ته یو څه نه څه نور القا شوی وي او هغه نور خود به خود صفائی و رڼایي په بدن کې راولي یعنی ګران کار دی په دې زمانه کې موت ګیره نشو پرې خدای خلک را پورې وي خان دي پټکې به څنګه په سر کې پای نشو په سر راولې نو بچی ته پټکې څنګه ور په سر کو ولی هغه مشایخ چې نور تقسیمیږي داغه په دربار کې ال تنزو او د علماء بیانات خو الحمدلله اورو او چې کله زړه نه نور په کوچ باندې شي او زی ګوري بیانونه اثر نه کوي بیا هیڅ پیدا نه لري دا پیدا هم باغ چا باندې کوي اثر باغ چا بیان کوي چې د چا زړه ته د نور څخه ذره رسیدلی وي ما عرض کو معززو چې زمون مړی او ژوندۍ تبدیلیان راغلي او روانې دي کزه صرف یو څو واقعات زمونږ استادو د رواجونو د واده متعلق او د صحابه کرامو د محبوب د زمانه حکایات مخې ته ونیسو نظم خپل د نفس خبيثه ماره ته متوجه شم او تاسو هم د خپل نفس ته متوجه شئ نو تغییر به وګورو چې زمونږ او د محبوب د زمانه په منځ کې د واده څومره تغییر راغلی دی زما کوټه هم او ستاسې کوټه هم یوازې بدان تاسو ته نه وایم ممکن کمزوري ده الله دې زمونږ هم اصلاح وکړي الله دې ستاسو هم اصلاح وکړي امین وایي دا کمبلي به څومره یې زمونږ په کوټو کې دا فومان به څومره قیمتي پراته یي دا شوکیسونه او دا کرسی او انوارۍ به په څه ډیکوریشن باندې جوړي وي
امام الانبیاء رحمت للعالمین نه بیبیانی چې کمی ژوندی وي او د دنیا نه پرده کېده او هغې حیاتې وي ټولې 11 بیبیانې وي بیبی خدیجة الکبرى رضی اللہ عنہا وا بیبی سودا رضی اللہ عنہا وا بیبی عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا وا بیبی صفیہ رضی اللہ عنہا وا بیبی حفصہ رضی اللہ عنہا وا ام حبیبہ رضی اللہ عنہا وا ام سلمہ رضی اللہ عنہا وا بیبی زینب بنت جحش وا او یو دویمه بیبی زینب نومیږي چې والد ګرامی کې اسم سره فرق راځي هغه هم د امهات المؤمنین نه ده د حضرت عمر فاروق لور بیبی حفصه دا حکایت کوي دغه نه بیبیانې چې څومره دي د دې هرې بیبي په کور کې کمبلې نشته یوه وساده ده وساده څه ته وایي تکیه ته هم ویلی شي او دا بستره چې په ځمکه خورېږي او سړی پې سملي دي ته هم ویلی شي بی بی حفصه رضی اللہ عنہ فرمائی وی زما په کوټه کې صرف او صرف یو ټراټ او ټراټ شډله کپړه نه ټراټ چې د روټۍ ټیم بو دا به مونږه خور که دا زمونږ فرشو روټۍ به م بې وخوړه چې د آرام ټیم به راغی او مبارک به زما نمبر کې و او دی به د ماخوستن مانځه ته ووته نو ما به هغه فرش راقت که او چې کله به مې راقت که ثنیته حدیث کې راځي 2 قطه به مې که وی دا د شپې زمونږ بستره وه بیا که به ووړی و د پاسه به پې سملاستو بالښت نشته بس مونږ به پې 2 کسان ځایېدو فقط که به ژمی و نو هغه یو قد باندې به مونږ سملاستو دا دویم به م په ځان راواړو نو دا مو بړستن و بیا یوه شپه بیبی حفصه حکایت کوي رضی الله تعالی عنها ما زړه کې وویل راځه دا ټراټ را واخله 4 قطعې کا مبارک به پې آرام وکړي خیر دی ته په خورو شپه تېره کا بیبی فرمائی ما دا شپه په خورو تېره کړه او مبارک ته مې دا ټراټ 4 قطعه کا سبایی چې شه ما ته وي دا بیګانې د کم فراش ما ته برابر کړي وو ما ورته وویل یا رسول الله صلی الله علیه وسلم همغه فراشو چې مخکې مې تاسو پې آرام کوو خو صرف ما 4 قطعه کړي وو ما شپه په خورو کړي تاسو ته مې برابر کړي وو مبارک ورته فرمایي دا واپس حالت اولا ته واړوه دا 2 قطعه اچوه 4 قطعې نه کې بیګا دې راته پوس کړی او 4 قطعه باندې سملاستم د تهجد مونځ زمانه پاتې که څه زندگی زموږ استاسې محبوب تېره کړې یعنې فرشتګان ورته راغلي وو چې محبوب ته ووایه چې که ستاسو په کار یو مکې معظمې کې په یو لوی غر باندې ګوته کېږدئ دا به د سونې درته جوړ کړم مبارک زه د الله تعالی نه یوه ورځ مړه خېټه غواړم چې زه یې شکر ادا کوم او یوه ورځ نهره ترېنه غواړم چې زه الله تعالی ته محتاج یم سوال ورته کوم بیا تمامه زندگی دغسې تېره شوه بی بی عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ فرمائی وی چې کله ما په دسترخوان کې خروټی کتلې ده نو نه دي شوي چې ما د هغې دسترخوان ته ژړلې نه وي او ولې به مې ژړل ځکه چې دې دسترخوان به ما ته محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم را یاد زما په کوټه کې د ورځې 2 کرتې دی مبارک نه دي ماړه شوي د اوربشو د روټۍ نه هم نه دي ماړه شوي
او بیبي فرمایي داسې شپې په موږ راغلي چې 2 میاشتې به تېرې شوې زموږ په کور کې به اور نه وبل شوی نه به و هغه مګر هغه به یا کجوري وي او یا به اوبه وي کجوري به م خوړې اوبه به م څکلې دا مو غذا وه داسې څه به نه و چې مونږ انګولې پوخ کړې وي په هغې مو سات تېر کړی نه مو بیبیانو کرا یو فرش دی څه فرش دی خو یو څه خواره دي چې په هغې آرام کوي ابن عباس رضی الله تعالی عنهما فرمایي د مبارک یوه بیبي چې بیبي میمونه نومیږي د محبوب د حضرت عبدالله ابن عباس صاحب خاله وه د مور خورې وه دا 3 خویندې وي یوه د عبدالله ابن عباس صاحب مور بیبي وه ام فضل د عباس صاحب بیبي وه یوه د خالد ابن ولید مور بیبي وه او یوه د محبوب بیبي امهات المؤمنین نه بیبي میمونه وه دا خویندې وي سر نو وایي چې زما د خپلې ترور کره شپه راله نو دا هغه شپه وه چې رسول الله مبارک زما د خالې او زما د دې ترور په کوټه کې نمبر باندې و نو مبارک هم دې کمرې ته راغی اول ته چې ما وکتل نو یو بستره وه چې په هغې باندې سړي آرام کولو نام رسول الله صلی الله علیه وسلم فی طولها ونمت فی عرضها پداستا ویزه داسې په سور باندې سملاستم ما ته وی خوب نه راته د عمر کم دی چې مدینې منورې ته د محبوب دربار ته را رسېدلی دی نو د 11 کالو ځکه دی د مستضعفینو نه دی دا د مور بیبي مکه معظمه کې پاتې شوې وه مکه معظمه چې فتح شوه په 8 کال د هجرت باندې نو دی 11 کلنو چې محبوب سره راغی یقینا چې په دعا باندې او په خدمت الله تعالی علم ورکوي که نه تاسو وګورئ چې عبدالله ابن عباس لقب د حبر الامت لري په دې امت کې لوی بحر د علم عبدالله ابن عباس رئیس المفسرین عبدالله ابن عباس او شاگردی څومره کړي 2 کاله د رسول الله مبارک سره تیر کړي نو 2 کالو کې به څومره دین زده کړي او په امت کې څومره نوم لري عبدالله ابن عباس رضی الله تعالی عنه د هغې وجه دا وه چې داسې یو سفر کې د محبوب سره روان شه مبارک داسې بوټو په خوا باندې لاړه حاجت یې پوره کو نو عبدالله ابن عباس رضی الله عنهما هوښیار ماشوم و متحره ورته وایي لوټه وه سرمن نه جوړه وه دا یې د اوبو نه ډک که د دې صحابه کرامو نه ښه فاصله لرې ورغی چې هغې مبارک را روان شول د ورته لوټه ونیو چې هغوی استنجا وکړه او دی خوا راغلل او داسې کو نو دی ماشوم دی ورته وایي زه به تاسو ته اوبه واچوم او چې کله د اوبو خدمت شروع که او مبارک اودس خلاص که بس یو د رحم او د شفقت نظر ورته متوجه شه او عبدالله ابن عباس صاحب خو ماشوم را جختې که دې سینې پورې کلک ونیو او اللهم علمه الحکمة اللهم علمه الحکمة والتاویل یا الله د حکمت علم ورته ورکه علم باطن والتاویل او د قرآن کریم د تفسیر علم ورته ورکه بس دغه یوه دعا و عبدالله ابن عباس رضی الله تعالی عنهما نه الله تعالی حبر الامت جوړ خو زمونږ د امام ابو حنیفه رحمه الله علم و کمال به معنی ګورې هغه مبارک صحابه کرامو کې کلک او مضبوط چې راټینګی نو هغه د عبدالله ابن مسعود رضی الله تعالی عنہ قول ډیر راټینګی علماء ته پته ده چې ګور نو د هغې لویه وجه دا ده
چې د مبارک دی ته ګوري چې د صحابو کې کثرت ملازمت چا کړي، چا د محبوب سره ډیره زندگی تیره کړې ده، چا لږه تیره کړې ده. نو په کومه مسله کې چې عبد الله ابن عباس او عبد الله بن مسعود ټکراو شي سره د یو فتوا کوي دا بل کوي، نو امام ابو حنیفه رحمه الله عبد الله ابن مسعود قول ته ترجیح ورکوي. ولی ورکوي؟ ځکه هغه د بعثت په اول کال ایمان راوړی دی، نو هغه 30 کاله د رسول الله مبارک سره تیر کړي دي، او د چې کوم دی د رسول الله مبارک سره 2 کاله تیر کړي. نو چرته د 30 کالو شاګرد چرته د 2 کالو شاګرد ضرور به ضرور دغه فقاهت به پی زیات وي. او دویمه دا ده چې مبارک سفر او تماشومان نه بوتلل، نو عبد الله ابن عباس صاحب دا 2 کالم په حضر کې تیر کړي، سفر کې نه تیر کړي. او عبد الله ابن مسعود سفری او حضری مرګریو. او دریمه دا ده چې ماشومان صف اول ته مبارک نه پرې خدل، لیلینی منکم اولو الاحلام فیکم، ما ته به نږدې په صف کې هغه ودرېږئ چې تاسو کې خاوندان د عقل او د بلوغ دي. په حجة الوداع کې چې 100 میاشتې بعد مبارک پرده کیږي، بخاری شریف حدیث دی عبد الله ابن عباس سے فرمایي ز بالغ نوما قد ناهست الاحتلام، بلوغ ته نږدې شوی وما. ګوري د مبارک د وفات په کال لا دی بالغ نه دی، نو دې صف اول ته چانه پرې خود ماشوم دا ویرستو پرې ولاړو. او عبد الله ابن مسعود رضی الله تعالی عنہ چې صاحب النعلین والوسادة، هغه به چې کله مبارک ناستو نو د مبارک نعلین دا به حقیقی راضی وي، دا یو نعل کې به د سلاس منډلی و دی بل کې به داسي دا به د سینې پورې داسي نیولی چې د مبارک کله ضرورت شي. لټ خادم دی مرک شي کنه، لټ خادم بعض مشایخ سره خادمانی لټانی، هغه پیر صاحب جلسه کې ورته چپړی ورکی چې دا راواخله نو به رستو چغي ویل سپیکر کې د پیر صاحب چپړی راوړي، دا شاګرد دا شیخ د والوی دا خادم نه دی. صحیح خادم چې د سینې پورې داسې نیسي. عبد الله ابن مسعود رضی الله تعالی عنہ بنعلین د مبارک د سینې پورې نیولی، او وساده دا تکیه دا به ځان سره ګرځوله چې کوم ځای به مبارک کې ناسو تکیه به وته کې خود پانی به وته کې اډیر زیات ملازمت کړي. عمدا وجه چې امام ابو حنیفه رحمه الله دا عبد الله ابن مسعود فقه ته ډیر اعتبار ورکړي، او عبد الله ابن مسعود به مانځ کې اشاره نه کول. امام ابو حنیفه رحمه الله وی مانځ کې نه وینو، امام ابو حنیفه رحمه الله وی چې امین پزور نشته، او هغه به وی چې امام پسې څوک فاتحه وی کنه یاره چې سکروټه وی چې داخله کې مې وته سکروټه چولې وې داسې به غوسه کېده. نه امام ابو حنیفه رحمه الله وی چې مانځ په مقتدی د پاره قرات نشته دې بغل ولاړ وی چې امام کله فاتحه وی په جهري منځونه، او چې کله سری منځونه به خلاف اولادی ناروا نه دی فاتحه ویل مقتدی ته او خلاف الاولاد. دا د حضرت زید ابن ثابت مذهب دی، هغه وی چې لا یقرأ خلف الامام فی شیء، او بل روایت د مسلم کې وی لا یقرأ خلف الامام ان خافت او جهر، که امام جهری منځ کوي او کپټ منځ کوي خو مقتدی بس نه وایي. بس امام ابو حنیفه رحمه الله دی. بس عبد الله ابن عباس رضی الله تعالی عنہما فرمایي چې مبارک په دغه یو بستر باندې پوګده آرام کوي، زدا سي په سور وسه سملاس خوب خو نه راته د دل تولی تل ماشوم دی، ماشوم دی خو ډیرو خيار دی، یو له سکالو دی. د ته پته و چې دا شپه زما د ترور کړه د محبوب نمبر دی، او دا بهر زندگی خو ما ټوله ولید اوس دم کړه، خو چې دا د شپې دا مونږ د مبارک څنګه دی. همدا وجه چې ټول امت کې د تهجد دین او د تهجد د مون چې روایت شوی دی او خلکو زده کړی دی، نو دا د چانس د شوی دی د بیبي عائشه صدیقه نه او د عبد الله ابن عباس. دم دې لپاره دا شپه کړی و چې د مبارک تهجد چل یاد کما. وی لږ وخت چې تیر شنو زما د ترور ته رسول الله مبارک فرمایي په قلاره نام الغلیم، تصغیر د غلام ماشوم ګوټه به ودوي، وی ما ځان غلیک لک ټیم چې تیر شه مبارک ودش. نو دا چا چې دا سینه ډیره قوي وي نو دا هغه د پوزو نه خوب کې یو आवाज راځي،
نو د رحمت للعالمین سینه خو ډېره قوي وه نو په خوب کې به یې د پوزو یو آواز و وی حتی که هغې ته غتیت وی ما هغه واورېد بس چې داسې لږ خوب یې وکړه راپاسېد دیوال کې یو مشق ځوړند سرمني مشق او د هغې دا خوله یې کوله وکړه او اودس یې پې وکړه خو چې کله راپاسېده نو د صورت نساء او د صورت آل عمران د آخري لس آیتونه یې تلاوت کړل الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوب خلق ربنا ما خلقت هذا باطلا شپې چارو وخت سړی راپاسېږي د دې لسو آیتونو لوستل سنت دی مبارک دا ولوستل او بیا مسواک راواخېسته د اوداسه نه مخکې په دې خوله کې مسواک ووهه كأنه يتحوع ای یتقیع نو دا مسواک خو چې په غاښونو مبارک ووهه نو بیا په دې ژبه کې دننه وروړه نو وی داسې دننه دا مسواک دننه که لکه سړی چې الټی کې داسې اوازونه هم د خولې مبارکې نه راغلي امام ابو حنیفه رحمه الله فرمایي چې د خوب نه پاسېږي نو وهل د مسواک د اوداسه نه بغیر هم سنت دي دلته سنت زواید مستحبو کې راځي پنځه ځایونه ښایي چې په هغې کې وهل د مسواک مستحب دي یو ترې نه دا ځای مانځه ته چې ودرېږم د چا چې ورئ د وینو خطره نه لري او کلکې وي نو وهل د مسواک چې کوم دی دا سنت دي او داسه کې سنت دي د قرآن عظیم شان تلاوت چې کله کېږي نو دلته مسواک سنت بیا یې اودس وکړه بیا ودرېده ابن عباس رضی الله عنهما فرمایي زم پاسېدم ما م اودس وکړه زه رالم د محبوب چپ اړخ کې زم ودرېدم وی د الله سې راتاو که زما د هغه وږې داسې وسولم بیا یې داسې راتاو کړم ښی اړخ چې زما په ښی اړخ کې ودرېږي فصلى رکعتین دو رکعته منځ یې وکړه ثم رکعتین بیا یې دوه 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 وکړه ثم اوتر بیا یې وتر وکړه نو شپږ کرته رکعتین 12 رکعته شو نو صوفي کرام وایي چې تهجد 12 رکعته د دې حدیث مبارک نه استدلال علماء او فقها ترجیح دي ته ورکوي چې یاره تهجد اته رکعت دی هغوی به د دې نس نه جواب دا کوي چې دا 2 رکعته د ماخوستن سنت په دې شپه محبوب نه و کړي نو 2 دا کړي نو اته تهجد دی نو لس شو او دا 2 رکعته چې نور شوي دي نو دا انفرادي نه دي شوي بلکې هغه وتر یو رکعت د دې 2 سره جمع شوی دی نو 3 رکعته وتر شوي دي ټول 13 رکعته جوړ شوي علماء داسې تاویل کوي چې اته رکعته دي صوفیه کرام 12 رکعته یادوي هر چا دپاره خپل یو تاویل دی په حدیث کې خو احادیث نو په دغه شپه ما مقصد دا و چې د بیبي میمونې په کور کې یو بستره پرته وه نور څه بالښتونه او پرشونه او کرسۍ او دا څیزونه نه د بیبي عایشه صدیقه رضی الله عنها په کوټه کې یو کټ پروت خو د تختو نه جوړ او دومره غټو ناستم په هغې کېده او مونځ به یې په هغې کو او روټۍ به یې په هغې خوړه او د کېدل به هم په هغې به او دومره وړه کمره وه بیبي عایشه رضی الله عنها فرمایي چې دی به تهجدو ته پاڅېده نو دومره ځای دلته نه په دې کمره کې چې دی سجدې ته لاړ شي او زما سره ونه جنګېږي نو زه به مخامخ پرته وم او زما د خپې به د ده د سجدې ځي ته راتلې او چې کله به دی مبارک سجدې ته رسېدل نو زه به یې داسې وسکونډلم نو ما به د خپې راټولې نو ده به سجده وکړه او چې بیا به بل رکعت ته اوچت شو نو ما به خپې بیا وغځول چې دی به بل رکعت ته راغی بیا به یې زه وسکونډلم امام شافعي رحمه الله وایي چې او امام احمد چې چا
د ښځې ته داسې لاس یوړه که نه که خپله یې که پردی وي او داسې مات او امام ابو حنیفه رحمه الله څه فرمایي چې د لاس په وړلو باندې اودس نه ماتېږي چا زنانه ته لاس ورکړل لاس اودس نه ماتېږي هغوی دلیل څه شی پیش کوي قرآن کریم کې راځي او لامستم النساء یا تاسو لمس د بیبیانو کړی او لمس دې ته ویلی شي تاسو لاس ورکړی و بیبي ته فلم تجدوا ماء اوبه نه وي فتیمموا صعیدا طیبا نو تیمم ووهئ وګوره وی لمس راغی که امام ابو حنیفه رحمه الله د بخاری شریف روایت عبداللہ ابن عباس سے فرمائی کہ قرآن عظیم شان کی یو ځای راځي وقد افضى بعضهم الى بعض او بل ځای راځي تمسوهن او بل ځای راځي او لامستم النساء وی دا ټول چې کوم دی عبارت دی عن النکاح یعنی الجماع وی مراد د دې نه جماع ده د لاس ټچ کول نه دي دا قرآن کریم دا ادب الفاظ استعمال کړي دي او لامستم النساء دا لمس نه دی مراده لمس د بیبیانو موقع کنایه د مجامعت نه ده او بنوي نو تیمم ووایه او دلیل دا دی پیش کوي د عبدالله ابن عباس سے حدیث پیش کوي چې مبارک په مانځه کې سجدې ته ته نو بیبي ته یې داسې اوس کونډله شافعي مذهب دی وی کېدی شي د عایشې بیبي په دې خپه به کمبل پرته وه ځکه یې اودس نه دی مات شوی زمونږ د بخاري شیخ صاحب بخندل وی زه به وایم چې کېدی شي کمبل به نه وه نو بیا به څه چل بیا اودس مات و که مات نه نو دا زمونږ د امام صاحب دلایل دی مضبوط چې د زنانه په لاس باندې اودس نه ماتېږي مبارک بیبي عایشه سکونډلې ده په مانځه کې اودس نه دی مات شوی نو دې حدیث نه پته لګي چې بیبي عایشه رضی الله عنها په دې کوټه کې تاسې وګورئ دومره ځای نشته چې ځان ته انفرادي مونځ پکې وشي بلکې که هغه مونځ کوي نو دلته د دې خپې راځي نهو بیبیانو په هره کوټه کې د خوراک د پاره یو پلیټو هغه د خاورو نه جوړ زمونږ استاسو کورونو کې پلیټونه کم حد ته رسېدلي بی بی عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا مبارک د دې په نمبر کې وی بلی بی بی دې کمرې ته په پلیټ کې سره ولېږل چراوی لګل نو بیبیانې خو طبعا و خلقتا بس بی بی عائشې ته غوسه ورله چې نمبر زما دی روټۍ به زه برابروم دا تا ولې راولېږله نو هغه غلام چې دروازه کې ودرېده نو بی بی عائشې په لاس باندې دا کاسه چې وواله نو ماته یې کړه دوه پلې شو صحیح چې رالېږلي و غم پرېوتل د رحمت للعالمین ډېر ښایسته اخلاقو بیبیانو سره هغه هلک ایثار کوي دلته ایثار شه غارت امکم مورم غیرت کې راله غصه شوه دا ستاسو مور ده دا زد کې راله خیر دی بیبیانو منځ کې خبرې راځي که نه بی بی عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ محبوب تا گرانا و نازی لرلو نو دا خاوند و بی بی پا مینز کی خبری رازی پاگی کی بل سڑے نزیگی بیا گنیو کرت رحمت للعالمین دا بی بی خدیجة الکبرى صفتن کول دا بی بی خدیجة الکبرى صفتن کول نو دا ورطا فرمائی دا بی بی عائشہ وی زوانا بی بی دشتا دے او تا دا سے سوک یادے مونگتا چی آغا حمراء الشدقین دا اوری غاخم پخلکی نو بی بی خدیجة الکبرى ورطا یا مبارکی تعریف شروع کا وی اللہ تعالی بی بی خدیجة الکبرى تا پا جنت کی یو داسې ماڼۍ ورکړې ده چې هغه ټوله د یوې ملغلرې نه جوړه ده بی بی عائشہ فرمائی ما غرت على احد من نسائه ما غرت على خدیجہ
ایوی بی بی سره دومره غیرت کې به نه راتلم او د خدیجې بی بی سره به ډېر په غیرت کې راتلم. نو چا ورته وی چې تاسو را واده شوئ نو هغه خو وفات وکنه، نو بیا ولې غیرت کې راتلی؟ وی غیرت به په دې راته چې زمونږ کور کې به ګډه لال شي یا چیلې، نو مبارک به ودرېده، وی دا تقسیم کوي، دا بیله کوي، دا هغه فلانۍ کره ولیږئ، دا د بی بي خدیجې ملګرې ده. بیا به یې نوره بیله کړه، وی دا به فلانۍ کره ولیږئ، دا هم د بی بي خدیجې ملګرې ده. وی ټول ګډ به د خدیجې بی بي په ملګرو تقسیمو، په دې به زه به ډېر په غیرت کې رالم. بیا یم صفت کوي د بی بي خدیجة الکبرا دغه روایت چې دې ته په جنت کې یو بنګله ده چې د یوې ملغلرې نه جوړه ده. راویه د دې حدیث بی بي عایشه صدیقه ده، هغه حق نه پټوي، هغه صفت یې بیا هم بیانوي. یوه زړه بی بي راله د مبارک کمرې ته. مبارک خو ډېر مصروف و، د وخت امیر المؤمنین، خلیفة المسلمین، امام د انبیاو، د جهاد کمانډري ټوله د دوی په لاس، بیت المال خزانه وزیر دوی، هر کار د دوی په ذمواري و، تعلیمات د دوی کارو. نو دومره ډېره موقع یې چاته نه ورکوله او دې بي بي ته یې ډېر زیات ټیم ورکه. بی بی عایشه رضی الله عنها ته فرمایي دې بي بي ته خو مو ډېر زیات ټیم ورکه. مبارک ورته فرمایي او دا د بی بي خدیجې ملګرې وه، هغه چې ژوندۍ وه دا به مونږ کره راتله، هغې ته ډېره ګرانه، د هغې خاطره ما دې ته وخت ورکړه. یو ورځ د بی بي خدیجة الکبرا خور بی بی دروازه کې استیزان غواړي، اجازت دې دننه راشم. نو دا آواز مشابه و د آواز د بی بي خدیجة الکبرا سره. په دهشت را پاسېده چې ګوري هغه بی بي خدیجة الکبرا خور بی بی و. دا هغه حسن وفا، حسن عهد، علما آداب و کتابونه پې باندې بابونه لګوي چې باید بی بي سره وفاداري وشي، نه چې سترګې پټې شي، د هغې رشته دارو سره تعلق ختم شي. مبارک د بی بي خدیجې رشته دار پرېږده چې د هغې اصلي انډیوالانو لحاظ ساتلی دی، ځکه چې دا حالات په قبر کې هغې ته کې په زما دومره خاطر کوي، زما د خاطره زما د ملګرو خیال ساتي. نو هغه غلام ته یې وویل ته لا مزه دلته ایثار شله. بی بي خدیجې رضی الله عنها کره یو پلیټ یا پلیټ دې راواخله، پلیټ یې راواخیسته او بیا مبارک په خپله کېناسته. بی بي عایشه خو غصه وه، مروره وه، نه د ځمکې نه یې دا ترکاریانې راټولې کړي او په دې روغ پلیټ کې یې واچوه. غلام یې هلته ودرېد او بیا کېناستل، دی وخوړه او بیا بی بي عایشې ته وویل چې د دې غصه ښه سړه شوه. وی مقاصات دی، د بلې بی بي مال دې خراب کړی دی، اوس به دا روغ پلیټ هغې ته ورکوم او داماد به تا ته پرېږدم. بی بي وفرمیل بالکل زما قبول دی، ما نه زیتی شوي دي. نو هغه روغ پلیټ یې هغه بلې بی بي کره ولېږه او دا ماتې دې ته پرېښوده او بیا یو زرګر ته ولېږه. نو بیا په یې باندې هغه پتري شان ولګول، هغه یې بیا ورباندې جوړ کړ. زمونږ د رحمت للعالمین د بیبیانو قصې مې درته هسې کولې چې ګورئ داسې یو پلیټ باندې زندګي تېرول، په یو فرش یا بستره باندې شپې وخت تېرول، دا د هغې مبارکو زندګي وه. که د الله تعالی نه یې غوښتې وی نو ډېر څه به الله تعالی ورکړي وي، خو دا دنیا پلیته وه، خبیثه وه، نه یې غوښتل. دنیا مثال عبدالغنی نابلسی رحمه الله په تعطیر الانام کې وایي که چا خوب ولیده چې زه لیټرین ته پرېوتم او د سر نه خپو پورې د انسانانو په ګندګیو ککړ شومه، نو د دې به څه تعبیر وي خوب چې داسې وګوري څوک؟ نو تعبیر یې دا دی چې دا سړی به سم ډېر مالداره شي. دنیا دا د انسانانو دغه مرداري ده، په عالم مثال کې دغه تمثیل دی. خو مونږ او تاسې پې الله تعالی مین کړي نو بس داسې پې مینو چې سار نه ماښام پورې یو دنیا پېژنو. نه، دنیا استعمال کوي لکه تاسو چې په یو بنګله کې یو لیټرین جوړوئ د ضرورت په بنا باندې. دنیا ترس المؤمن، سفیان ثوری سے فرمائی دنیا د ایمان د ساتلو ډال ګرځېدلی. نبی علیه الصلاة والسلام پناه غواړمه د فقر مدقعنا، هغه فقر چې انسان غورځوي په دقعا کې، دقعا تراب خورو ته وایي،
هغه فقر چې سړی خورو کې غورځوي وي د هغې نه الله ستا په ذات پناه نیسم داسې فقر مه راوله چا ورته ویل یا رسول الله علیه السلام تاسو خو د فقر صفتونه کړي دي چې غریبان به د مالدار نه 500 کاله مخکې جنت ته ځي پخته چرانو مسکینانو صف کې راپاسوه او اوس دعا کوي چې الله د فقر نه مې وساتي نو مبارک ورته فرمایي وي فقر کې داسې کار دی چې کله سړی ډېر غریب شي او دی قرضدار شي نو دی بیا خپل قرضداري ته وعده ورکړي چې فلاني ټیم باندې بیا دا پیسې در کوم نو بیا خو خلاصولی نه شي که نه نو یو خو پکې وعده خلافي ترې نه راشي بل په دې نیټو کې دروغ بیا ډېر وایي نو هغه فقیري چې دروغجن در نه جوړوي او هغه فقیري چې وعده کې مخالفت در نه پېښوي نو دا خو د منافقت صفات دي که نه دغې فقر نه زه پناه غواړم مال چې د دین په لار کې ولګېږي ګټې شته که نه ګوره پنج بنای اسلام دا اسلام یو چت دی د دې لپاره 5 برجۍ دي کلمه د شهادت ده الحمدلله مونږ تاسو ټول ویلې منځ دی روژه ده زکات دی حج دی دا خو مزده دي که اوس یو چت دی یو سړی مالداره دی نو مالداره زکات هم ورکوي او مالداره حج ته م ځي صحیح ده نو د هغه د اسلام چت په 5 برجو ولاړ دی او غریب سړی کلمه وی او منځ کې روژه نیسي نو د اسلام چت په 3 برجو ولاړ دی اوس عقل سوی د چا ایمان او اسلام به مضبوطي د مالدار اسلام په مضبوط شو که نه شو د هغې برجۍ 5 دي که نه اوس غریب خو صحیح ده چې زکات نه ورکوي شته ورسره نه ګناهګار نه دی نو اجر خو ته نه میلاویږي که او دغه شان ته چې حج ته نه ځي ګناهګار نه دی خو اجر خو هم نشته که نه او هر چې مالدار دی هغه پکې حجونه کوي هغه پکې عمرې کوي هغه پکې مدرسې جوړوي هغه پکې صدقات جاریه کوي صدقه جاریه ګوري او مخکې څه ورکول یو ځل محبوب کور ته راغی ګډه لال شی و چیلې یا ګډ نو ټول یې تقسیم کړي پوښتنه یې وکړه وایي څه پاتې دي وی یوه سنګل مو پریښې ده تاسو ته او نور ټول چې کوم دی نو تقسیم کړی مو دی خیرات کړی مو دی وی داسې مه وایه چې ټول ختم شوی دی یوه سنګل پاتې ده داسې ووایه چې دا یوه سنګل به فاني شي ختمه به شي هغه نور ټول باقي دی هغه آخرت ته ساتل شوی دی هغه ساتل شوی دا فاني دی او د مال نه مبارک څه فرمایي خو یا به مال اغوندي یا به یې خوري یا به یې خیراتی نور پکې څه شي نو فرمایي که دې واغوسته نو ابلی ته زړه دې کړه اخري چېرته لاړه ډیران که دې وخوړه نو افنی ته فنا دې کړه نو څه شی دې جوړ شو په خوله نه راځي او که دې خیرات کړه فابقیته مبارک وایي که دې صدقه کړه نو پرېږدې خو د هغه پاتې شوه درته بیا او چې کله بنده د الله تعالی حضور ته ودرېږي مخامخ شي نو دی چې یو لړخنم وي مخامخ ورته جهنم لمبي وي دی به سوال او زارۍ کوي څه نیکۍ به هم نه لري نو الله تعالی به دنه پوښتنه کوي هل قدمت بشیء تا مخکې څه شی رالیږلي ما ته څه صدقه دې کړې ده چې اوس دې پې خلاص کړمه صدقه راشي او د جهنم نه دې خلاص کړي نو ده به صدقه هم نه کړي نو رسول الله مبارک څه فرمایي وی صدقه وکړئ ولو بشق تمره که وس مو نه کېږي نیمه کجوره خو چاته ورکولی شي که نه غریب به وایي زما وس نه کېږي نو چې وس نه کېږي د خپل وس موافق صدقات کوه رحمت للعالمین به چې کله د صدقې فضایل بیان کړه عبدالله ابن مسعود رضی الله تعالی عنه فرمایي وی موږ به د مسجد نه ووتو ټول به بازار د مدینې منورې ته لاړو او مالدار خلکو به سامانونه اخیستي وو او موږ به ورته وویل چې دا به تر کوره در سره یوسو موږ به لکه مزدوري راته راکړه وی هغه به ویل ډېره ښه ده مالداران به هم حیران شو چې په دې ورځ دا مزدوران څومره زیات شو نو بس پیسې به هم ترې راواخېستې هغه به هم راوړې او مدینې منورې د صحابو باندې د مسجد نبوي په صحابو به هم خیرات کړي ځکه چې په دې ورځ به موږ د صدقې صفات اورېدلي وو پیسې به نه وي موږ یې راځئ دیاړي وکړئ خو څه پیدا کوي چې صدقات وکړي مالدار به د مالدارۍ موافق صدقه کوي غریب به د غریب خپل انداز کې صدقات کوي که ښکاری کولی شي ښکاری کوي ریا نه ځان ساتئ که پټې کولی شي پټې کوئ صدقه جاریې لره ډېر کوشش پکې کوئ بهرحال زما د بیان نه چوړ دا یوه خبره مې درته دا وکړه چې کم مولا او امي درته وایي چې رڼا راغله او په زیاتېدو ده نو دا د پنجاب د خوا نه څه نوې رڼا ده دغې رڼا ته خوشحاله نه شي ګورې ښه دا رڼا نه ده دا تیاره ده هغه رڼا چې د عربو نه مونږ ته راغلي وو هغه په کمېدو باندې ده
او صحابه کرامو زمانه کې لا په کمېدو باندې شوي وه. یو صحابي ژاړي ورځ، بخاري شریف حدیث دی. چا ورته ویلي وی هغه امور چې د مبارک زمانه کې و ټولو کې ګوتې ووالی شي بدل شو. نو چا ورته وی دا منځونه خو نه دي بدل شوي که نه؟ وی منځونه هم بدل کړه که نه، ځکه منځ هغه په یو ټیم کوي، دوی د غرغرۍ په ټیم کوي، د مازدیګر ناوخته منځونه کوي، دا یې په خپل ټیم نه دي. نو هر شي کې هغه زمانه کې لا تغییرات راغله، اوس به څومره تغییرات راغلي. مونږ او تاسې به د زړې عقیدې او د زړې رڼا کوشش کوو، نوې رڼا طرف ته به سوچونه نه بوځو. او دویم مقصدي خبره مې درته دا وکړه چې که ظاهر ګوره هر سړی دعا کوي الله ما په شریعت برابر کا، زما کور برابر کا، نه برابرېږو. د هغې وجه دا ده چې د دننه زړه کې هغه نور کم شوی دی. کم مشایخ چې توجه لري، صحبت لري، ذکر کوي، هغې سره کښېنئ، د زړه کې نور راولئ. د هغې نه چې کله دا نور زړګي ته راشي، ډانچه په شریعت په خپله برابرېږي. بیا به دا کارونه ذوقي شي، تکلف به نه وي ستا دپاره په دې کې. او آخري لمحات آخري خبرې مې دا درته وکړې چې زمونږ ودونه او رواجونه ډېر زیات په بل اړخ روان دي. د دې بنیادي علت دا دی چې مونږ په کورونو کې سردارانې بیبیانې جوړې کړي او مونږ خپلې سرمایې د هغې په کنټرول ورکړي دي. او دا خبره د قرآن کریم د نص خلاف ده. الرجال قوامون علی النساء، نارینه به په بیبیانو باندې په کور کې مدبرین د پاسه وي، یعنی د کور کنټرول به د سړي په لاس کې وي، د ښځې په لاس کې به نه وي. ولې الله تعالی داسې قانون را لیږي؟ الله ته علم دی که دا کنټرول د سرمایې زنانه لاس ته ورشي، نو دا زنانه به داسې رواجونه اختیار کړي چې هغه به بیا ټول د شریعت مخالف. نو زمونږ دا رواجونه د ودونو د هرې خبرې دا د زنانو اختیار ته ورغلي دي. او چې څومره په شریعت برابر یو، خو په واده کې نه یو، ځکه د واده واک رانه ټول بیبیانو خپل کړی دی. یاره هغه فلانې زما رشته دار داسې جوړې کړي وي، زه به اوس کوم، داسې کالی کړي وو، زه به اوس خامخا کوم، داسې فرنیچرې کړي وو، داسې شي او داسې شي. دا ټول رواجونه. او مونږ او تاسې بیا خاص کر ستاسو د ورمړو خلک بس 3 کاله او 5 کاله په سعودي ورپسې تېرو، ځکه زه جده کې وم، نو د ورمړو پکې کافي زیات خلک. نو دا اوس ولې دا رواجونه نه پوره کېږي که که زمونږ خپله خو یو جوړ دا خو مونږ دلته ځمکې لرو، باغونه لرو، په دې هم پوره کېږي. او چې اوس رواجونه د بیبیانو زیات شو، نو دا اوس د سعودي منډه غواړي. دا لکه زندګي دا په هغې کې رانه تېره شي. بهرحال هلته هم ځئ، خو د دین په طرف باندې ګامزن شي او دین طرف ته لږه توجه زیاته کوي. وما علی الا البلاغ وآخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وآله وبارك وسلم وصل عليه. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أفضل الأنبياء والمرسلين. دعا وغواړئ یا الله د دې مجلس د ابتدا نه انتها پورې هر نوع د عباداتو چې وي، که صلات و سلام وي، که نعتخواني وي، که واعظ و نصیحت وي، که تلاوت وي، او که صدقات وي، زمونږ نه قبول او منظور کړه. یا الله مونږ ته علم دی چې دې کې کمزورۍ دی، دې کې خطایي دی، دې کې هر قسم قصورات دي، هغه راته معاف کړه. او دا ناقص عبادات رانه په کاملو عباداتو کې قبول او منظور کړه. کومه خادي چې تېره شوې الله بختوره مبارکه یې وګرځوه. او یا الله آینده کې پې خوشحالۍ راوله، مصیبات او آفات او بلیاتو نه یې زموږ څه وساته. د دې محلې الله اتفاق او اتحاد نصیب او اتحاد په عقیده راځي. الله په عقیده د اهل سنت والجماعت ټول مستقیم او برابر او کلک وساته، او د غلطو عقیدو او غلطو رواجونو او غلط روش او چلند نه موږ ټول وساته. او یا الله ته په موږ ټولو باندې ورحمېږي او زموږ ګناهونه معاف کړي، او د حرمینو شریفینو سلام ته مو بار بار بوځي. شفاعت د نبی اکرم صلی الله علیه وسلم مو نصیبه وګرځئ. دا نوجوانان یا الله صالح دي، نور هم نیکان کړي، او واړه ماشومانان نیکان کړي، زموږ بیبیانې نیکانې کړي، زموږ مشران نیکان کړي. اللهم صل علی سیدنا و مولانا